کابل نیوز ګران لیدونکو سلام ژولید خلاص خلیلزاد وای چې که افغانان جولجاړی ونه کی نو یوې بلې جګړې ته بلاړ شي نو جولجاړی کومه دی بایډن ډاکټر صاحب عبدالله او ډاکټر صاحب اشرف غنی ته ویل چې تاسو پوهیږئ خپل منځو کې سره چار تصمیم نیسئ یا په بل عبارت تاسو پوهیږئ او طالبان او اوس حکومت هم د جنگ خبره کوي او طالب هم د جنگ خبره نه بلکې عملا لګیا دی جنگ کوي تعرض شروع کړی دی نو آیا تصمیم همدغسې دی چې افغانستان یو بلې جګړې ته بوتلل شي که څنګه د دې مخه نیول کېدی شي که نه په دې باندې بحث کوو او په دغه بحث کې موږ سره ملګري دي ښاغلی حبیب الله جانبدار د سکایپ د لارې نه راسره ملګری دی او دلته په سټوډیو کې راسره ملګری دی ښاغلی عبدالشکور دادرس ستړي مو شئ په خیر راغلی جانبدار صاحب بس که تاسو نه شروع کړو د امریکا پالیسي خو تاسو ته معلوم بایډن نه نیولې تر ټرمپ نه نیولې تر بایډنه پورې چې په کوم شکل باندې ووتل څه چې ورته خلک غیر مسؤلانه وتل وایي او په آخره کې وروستی ملاقات جوړ شو دوی ته یې ویل چې بس افغانان باید خپل منځو کې سره تصمیم ونیسي یا په بل عبارت تاسو پوهیږئ او طالبان او اوس طالبان خو عملا تعرض شروع کړی جنگ کوي ډاکټر صاحب اشرف غنی پرون چې خبرې وکړلې ملي شورا ته د جنگ خبرې وکړلې د سولې خبره ورسره نه وه ټول د جنگ خبره وه نو د دې معنا دا ده چې جوړجاړی خو نشته نو جوړجاړی چې نشته معنا یې دا ده چې تصمیم هم دا ده چې موږ یو بلې نوې جګړې ته لاړ شو ځواک صاحب تاسو بهتره پوهېږئ چې لکه پخوا مو هم چې ویلي وو چون دا وضعیت او پوښتنې د تېر سره مشابه دي نو ځوابونه هم تقریبا هماغه شی کېدای شي نو دلته د امریکایانو د لوبې هغه سمت او طرف داسې ښکاري چې دوی د خپلو اوږدمهالو هدفونو دپاره باید دلته د امر د روسیې او د چین او د ایران په اړه باندې چې دوی څه کولی شي هماغه شوی مخکې نیولې دلته د افغانانو د وینې تویدل د افغانانو ملي حاکمیت د افغانانو د حکومت یا د اپوزیسیون څرنګوالی دا د بحث وړ نه ده او د افغانستان د خلکو ترمنځ د سولې او د جنګ خبره هم نه ده ځکه چې دوی باید دا فضا داسې برابره کړي اوس ویل کېږي چې د منځنۍ آسیا یاغیان کرا کرا لیدل شوي دي په شمال کې او همداشان د داعش پیاوړتیا هلته مطرح ده نو په دې ترتیب که بې نظمي وي که اردوړ وي بې قانونیت وي په دې صورت کې دوی دې اراضي نه ښه استفاده کولی شي او که نظم وي ثبات وي سوله وي خو بیا پوښتنه راولاړېږي اصل سوال د امنیت شورا ته راجع ده چې دوی سره له دې چې نړیوال حقوقو مطابق ځان د نړیوالې سولې د ساتنې دپاره مکلف ګڼي ولې افغانستان چې د دغه نړۍ یوه برخه ده دوی برعکس د دې جګړې په اړه باندې یا چپه خوله دي یا بې تفاوته دي نه د بشري حقونو نړیواله اعلامیه مراعتوي نه دغه نړیوال حقوق مراعتوي او جنگ شدت مومي جنگ هم د افغانانو په اختیار کې ځکه نه ده چې تاسو د چا په لاس کې وسله ټوپک پیسه ورنه کوئ که هر څومره هغه د خشونت پلوی شخص هم وي هغه نه شي کولی چې خشونت رامنځته کړي ځکه چې ظروف او هغه وسایل امکاناتی په لاس کې نه لري بنابراین موږ دلته د افغانانو ته تقصیر راجع کولی نشو ځکه چې دلته د ملت نه یې مجال اخیستی او دغه ډلې چې اوس شاته نشي ګرځېدی نو د دوی د شبکو په اختیار کې دي دا د مخالفینو طرف ده او که د حکومت لوری ده په دې حالت کې بیا هم بشري وجدان د افغانستان په اړه ویده معلومېږي د امنیت شورا بې تفاوته ښکاري همسایه هېوادونه پسیفه ډیپلوماسي لري او دغه ناورین او دغه اور تنه منګه سوځوي او دا نهایت ظلم او بربریت او وحشت او نه بخونکی حالت ده درست
دیکھ ایس شک نشتا دے چی داغا اور منگا سوزائی و زمانگ پخواه که بلاخره گاوندیان هم سوزائی روز تا با پده بانی باسو کچه گاوندیان چه که ولیشی و چه بایدو کی لیکن تاسو دا ملگر ملتو خبره اکڑه دا امنیت شورا خبره اکڑه داغا ملگر ملتو نو داغا امنیت شورا چه دا امریکا پا لاس که دا نو دا با دا امریکا دا سیاستو نو پوران دی چه و که ولیشی چه تا و قو دا دینا نو اصلا خو گوره تنا دی افغانستان موضوع نده دا نره که خو یو نظم رامنسه سوه خصوصا پا دا روسته و دو پیله که حقوق و چه کم تکامل کرده دا او کم نظم چه راغله دا دی حوادونو ترمن چه کم مراویدات دی او کم عرف چه دا آغا که رعایت نسی و جهان دو بیا پی و زنگله بدل بی او دانه دا کمه سعی ویلی چه تانا منگا با نسوزو بیا با دا طول سیمه سوزی او دا طول سیمه چه پا درسی ورنی و آتشفشانی حالات بدلیگی پا دیکی رو بیا سنگا که دیسی چه امریکا یا متحدین اروپایان پا راحت سر از وند وکی یعنی کلا داسم که دیسی چه دا دلی و گروپونه لکه بین لادین چه دیدوی لکنترول نووت دا دلی بیا دیدی چانس لری چه لکنترول اوزی او دیدوی بیا طول اغا دی حالی دی بیچونه یا ساحلونه په ور بدلی او بیا به خپل کور کې نشي ته مدلی بیران له دې ور سره په دغه ډول سره چې امریکایان لوبه کوي او برخورد کوي دا نه عقلانه ده نه بشر دوستانه ده دا یو وحشتناکه مهاجره جوي ده بنان باید دلته افغانان او زموږ د سیمې هیوادونه یو داسې لابینګ وکړي چې د دې هیوادو خلکو ته ولسونو ته او بشري ټولنو ته مراجعه وشي تر څو پورې چی پا خپل پا دغه مداخلگر و حوادو که یه وزیر داسی رامن سیسی چی دوی خپل دغه لوبه که بدون را سی سی چنگ دا کار کویش پا ده روز تا باز کهو سیمی وادو نا چه کولیش پا ده روز تا باز کهو لیکن دا درست درست دا چه دا استعمار نقشه هم دغسی دا دا امریکا هدف هم دغسی وی چه افغانستان یا اون نوی جگری تا داخل شی دا با دا خلیلزاد اندیخنه نیوی بلکه د امریکا پلان به هم دغسې وي لیکن دا کار په منګه کوي دغه ښه کوي او که بد کوي دا په منګه کوي یا یې زه دلته په دې نظام کې د یو برخې په توګه کوم او یا هغه طالب چې دی هغه کوي نو زموږ نقش خو بالاخره شته دی که نه داسې خو نشو ویلی چې موږ هېڅ نشو کولی یو څه خو کولی شو رئیس جمهور پرون په خبرو کې د نور خبر په خوا کې دایم ویاله چې دا سوله چې دا وارداتي سوله ده خلیلزاد د جوړجاړي ضرورت خبره کوي او ډاکټر صاحب اشرف غنی وایي چې دا سوله چې دا سولې پروسه وارداتي پروسه ده نو اوس دا م ویل کېږي چې راتلونکو هفتو کې به یو دوه ډېرې مهمې غونډې په قطر کې وشي مخکې چې څه غونډې وي هغه خو سبوتاژ للی ډاکټر صاحب اشرف غنی څه چې وایي دا د راتلونکو غونډو د سبوتاژ لپاره بنیاد کېښودل نه دي خو موږ هم لګیا د خپل کوششونه سبوتاژ کوو که نه د سولې خبرې سبوتاژ کوو که نه ځواک صاحب تاسو ته جناب جانبدار صاحب ته وایم هغه څوک چې زما خبرې اوري ټولو ته سلامونه وړاندې کوم ښه جنګ ځکه اسانه دی چې بار یې د بل چا پر اوږو دی او سوله ځکه مشکله ده چې د قدرت پرېښول دی د قدرت پرېښول ډېره سخته خبره ده او اسانه نه ده نو بینان دا سخت کار ته اوږه ورکول ستونزې لري ښه زه په دې عقیده یم چې د افغانستان پیښه تصادفي نه ده دا په پروګرام او پلان سره ناټو راغی په پروګرام او پلان سره ناټو ظاهر الامر ووته خپل نظامی حضور کم کوي ولی استخباراتي حضور به ډیر زیات وي اما دا چې نور څه لري د دوی پټ پروګرام دی ولی لري په هر صورت دا درسته دا خبره بیخي درسته امریکا به بد نیت لري پاکستان به بد نیت لري چې لري نور هیوادونه به بد نیت لري یا به نه لري لیکن موږ خو افغانان خو باید خپل افغانستان ته ښه نیت ولرو
د افغانستان رئیس جمهور کله چې وایي چې د سولې پروسه وارداتي پروسه ده خو یو وارې د دې سولې په پروسې باندې یو چلیپا راکاږي دا چلیپا راکاږل ښه دي او که نه وارداتي ده ته خو رئیس جمهور یو بې وسه کس خو نه یې ته یې ملي که کنه دا وارداتي پروسه په ملي پروسې ته واړوه کنه داسې ول نه کوي خو ښه د ده توجیه دغه ده ځکه چې دی دا څو واره کېږي چې په رسانو کې وایي چې ما د شپږو میاشتو دپاره داسې پروګرام جوړ کړی دی چې د هغه د تعمیل په نتیجه کې دی وایي زه به مثبت حالات راوم او زه وایم چې داسې حالات به راوي چې نو بیا به یې وګورو چې څه حال دی خو په هر صورت دا چې دی وایي سوله وارداتي ده موږ دا د وارداتو کلمه به ځینې پریکړو نور به ووایو چې سوله سوله ده راځئ چې د سولې دپاره څه کولای سو او څه یې کوي نور زه په دې عقیده یم چې د هغه بخښنه غواړم موږ یعنې څوک کله چې زموږ رئیس جمهور وایي چې سوله وارداتي ده نو موتاد سل دفعه ویو چې سوله سوله ده که نه نو بیا خو سوله نشته که نه د افغانستان خاموش ملت 15 میلیونه که یو لک یا دو لک دغه کسان و بولم چې ستونزې پیدا کړي دي په دې خوا او په خوا کښې او نور نور د افغانستان ولس ټول هغه کسان دي چې سوله غواړي دا چې په دې شلو کلونو کښې څنګه دوی د استعمار په دام کې لوېدلي دي او استعمار څنګه سوایېدلي دي چې پر ټولو خپل دم و دعا وکړي په ډول د ډولو دوی په خپل تلسم کې راکش کړي دا نو د دوی سناریو ده یعنی د متحده ایالاتو او د دوی د انډیوالانو خو په کار دا ده دا د مخه مې عرض وکړئ چې دا نوی پلان نه دی تصادفي پیښه نه ده هم خارجیان ښه په پوهېږي هم منطقه ښه په پوهېږي ځکه دوی بالفعل حضور یې درلود دا سوال کوم بل رقم وکړم ډاکټر صاحب اشرف غني چې وایي چې سوله وارداتي ده دا د ده خپل فکر تحلیل او دریز دی او یا که د دغې لوبې یوه برخه ده چې سوله باید ونه شي دواړه حالته دي دی هم خپل ګټه په جنګ کې ویني ځکه دی په جنګ کښې اور نه اخلي او نه د افغانستان ارمان ورسره دی ځکه دی اصلا ارماني سړی نه و او نه کېدای شي دا باید په ډاګه ووایو چې دی تصادفي دې مقام ته رسېدلی دی اما د پلان سره سم پلان هو پروګرام و ولې دا چې په طبي حالت کې دغه حق نه درلود نو تصادفي دی چې رسېدلی دی یعنې د ده حق نه دی ولې پلان و چې دی باید راسي او د ده په واسطه سره استعمار هر څه چې غواړي په افغانستان کې عملي کړي لکه اوسې چې عملي کوي تاسو په دې باور کوئ ځواک صاحب چې زه راتلم د مخه چا راته ووایه ده چې په هلمند کښې درې منزله او څلور منزله کور هم که د چای وي نو الوتکې بمباردوي عجیبه خبره ده نو ته کور ولې بمباردوي ځکه پروګرام داسې دی چې باید آبادي هم پاته نه شي شفاخانه بمباردوم پوهنتون بمباردوم یعنی ټوله تاسیسات بنیادي له منځه وړم چې دا مملکت نه دا چې بشري قوتونه یې له منځه ولاړ شي بلکې تاسیسات او منابع هم نابود سی نو دا دومره وسیع پروګرام دی اوس دا پروګرام شته دا د په جهاني لحاظ څوک چې راغلي وه څوک چا چې دلته قدرت درلود دغه یې پروګرام دی چې ما تاسو ته عرض وکړ چې درې منزله کور یا څلور منزله کور هم خرابوي باید پاته نه شي اما یوه لار پاته دغه هرې ځلې چې موږ کوو ښه یو تعداد مملکتونه دي چې لکه چین و روسیه و چې دې مملکتو د ناټو سره انډیوالي نه درلوده دا هغه مملکتونه دي چې دوی په دغه پروګرام کښې افغانستان ته نه وه راغلي په لحاظه او دوی هم زموږ د سولې څخه کېدای شي چې ښه ګټه واخلي او د جنګ څخه دوی ته هم تعذیب دی یقینا په عذابېږي دوی په دې مملکت کې رول او نقش درلودای شي نور نو د افغانستان ولس دی د افغانستان ولس انتظام غواړي دا زه په دې عقیده یم چې ولو که اوږد وخت غواړي ولو که وخت غواړي ډېر اما هیڅ چاره نشته که غواړو چې د دغه تلسم څخه امریکایي تلسم څخه خلاص شو د دې خوا او دا خوا تاسې په دې باور وکړئ چې ها خوا ته خوایي چې راننوځي په کورو کښې د دې خوا وایي چې پر کورو باندې بمبارد کېږي اصلا پلان و څه شي ته جوړ دی خو هغه کور ته
صحیح نو څه کولای شو بیا په دې بس کوم جانبدار صاحب ډېر مخکې امریکایي رسنیو دا لیکلي وو چې امریکا پروګرام لري چې افغانستان په دواړو لاسونو باندې طالبانو ته وسپاري. اوس دغه جنګي وضعیت چې تاسو څنګه ګورئ، جنګ ګټلی نه شو، جنګ چې رقم روان دی د هغې نه خو معلومیږي همداسې، او سوله کونه دا په خپله همدغې خواته تګ نه دی چې طالبانو برلاسۍ ته زمینه مساعده شي، د یو نظامي بریا په نتیجه کې خدا نخواسته افغانستان طالبانو ته ولویږي. په لوی لاس زمونږ د حکومت همدغه کار نه کوي. نو دا خو چې په دوحه کې کوم توافقنامه د دوی ترمنځ ترسره شوه، له همغه ځایه دا ستاسو د پوښتنې ځواب اراده شوی دی. یعنی په دې معنی چې د امریکې متحده ایالاتونو د ټولو قوانینو عرفو او د نړیوالو هغه قواعدو سره په مغایرت کې د افغانستان حکومت یې توهین کړ، تحقیر یې کړ او ملي حاکمیت یې نادیده ونیو او هغه تغییر یې په خپل دریځ کې راوست چې یوې ډلې ته د مکررن د تروریستانو خطاب کوه او هغه یې خپل سیال وګڼل او هغه توافقنامه یې ورسره امضا کړه. نو دومره پاتې ده چې دا په تیاره کې د طالبانو مشر راوړی وای او دلته یې په ارګ کې کینولی وای. تفاوت دغه شی ده، ولې په رسمیاتو په علني توګه خو امریکا چې څه وکول همدا ستاسو د پوښتنې ځواب ده. ولې په دې کې مطلب دا نه ده چې موږ ووایو چې طالبان دې د تروریستي ډلې په توګه تر دائمه وای یا هغوی دې وځپل شي. نه، سوال دا ده چې هر لوري ته چې افغان ده د دېو په یوه میز راټولول یا د دوی یو ملي مشارکت څنګه رامنځته شي. ملي مشارکت دوی بله خبره هغه ملي مشارکت امریکایانو له منځه یووړ. یعنې په دې معنا هغه یو بنسټ چې باید رامنځته شوی وای، که طالب ده، که حکومت ده، که هر څوک ده، لیکن افغان ده. موږ ځینې داسې اشتراکات لرو چې هغه تقسیم ناپذیره دي. موږ یو ملي بیرغ لرو، یو اراضي لرو، یو ګډ تاریخ لرو، ګډ مذهب لرو، ګډ کلتور لرو، ګډ فرهنګ لرو، ګډې ژبې لرو. نو بنان افغانان د اشتراکاتو لپاره ډېر څه لري او دا داسې ملت هم نه ده چې په دا رقم تاړاکونو باندې څوک هضم کړي او ویې خوري. چنګیز تر امریکایانو ډېر ظالم و، ټول به یې له تیغه تېرول. په هرات کې د دوی د جګړې په نتیجه کې 10 نفره پاتې وو. نن تاسې ګورئ چې هغه هلاکو نشته. آن کس که خود را هلاکو می گفت، از ناز سخن به چشم و ابرو می گفت، روز فاخته بر کاخش نشسته و کوکو می گفت. نن هلاکو چیرته ده؟ مگم هرات اغسی ډک ده او الله اکبر ناری وی. طالب غیر طالب، افغان چې هر څوک افغان ده، هغه باید د ملي مشارکت دپاره د سولې دپاره کوشش وکړي. او اوس وخت د دې نه ده چې موږ دا شاربل وکړو، تورو سپینه وکړو او په چا نومونه کېږدو چې دا تروریست، دا یاغي، دا سم، دا ناسم. د امریکې پالیسي ویشونکې پالیسي وه، جنایتکارانه پالیسي ده او مداخله ګرانه پالیسي ده، استعماري پالیسي ده. او اوس هم غواړي په همغه مخته لاړه شي او له افغانانو نه قرباني واخلي. صحیح، ملي مشارکت بیخی مهمه خبره ده، لیکن څنګه کېدای شي په د روس نه بحث کوم. ګران لیدونکو، اوس موږ یوه لنډه دمه لرو، د مینې وروسته بحث ته ادامه ورکوو.